بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې چې روغ جوړ بیاست. راځو انجر صاحبانو اټوکیټ سافټویر ته. په اټوکیټ سافټویر کې موږ په تیرو ویډیو کې په ځینو کمانډو باندې ډایمنشن سټایل باندې خبرې کړې وې. زه راځم دا ټول انتخابوم او ډیلیټوم. نن راځو ډي ډایمنشن سټایل ته راځم او موډیفای ته راځم. دا پلان ما تیار هغه کړی و، انتخاب کړی و. پلان ته راځم، په پیډ باندې خبر کوو. پیډ خپله څه ته وړ یا مناسب ته ویل کېږي. دا د څه خبره کوي او دنده د څه شی ده د کمانډو. زه دا څه کوم، ټول اوکې کوم او بالغ بیا سیټ کارم کوم یا کلوز کوم. راځم دلته یو لاین راخلم ورته وایم ارتو هم ان کوم. زه ورته وایم دا 1 سانتي راته ډرا کړه. 1 سانتي انټر مې کړ، بیا هم انټر کوم. دا ګورم چې یو ان کلیک کوم، یو ان چې دا به په چی کې سیټینګ ما سره چې فکر کوم هو سانتي متر کې، دا به زه اوکې کوم. اوس زه راځم د دا اندازه کوم، دا راځم کوم دلته او زه ډي ال آی انټر کوم. دا مې انټر کړ، دلته کلیک کوم او دلته کلیک کوم. دا داسې پورته راولم. ګوره دا داسې څه رقم شو، ډېر غټ راغی، لکه متل د پښتو کې وایي له نیانه مسای غټېږي. غټ شو. اوس دا موږ ته څه وایي؟ موږ ته دا کمانډ وایي چې دا په هر قیمت چې دا په منځ کې ځای کړه، یا هم دا پیټ وړ مناسب، یعنې په دومره ساحه کې ماته راوله. نو کله تاسو داسې مشکل سره مخ شئ، تاسو بیا به راسئ ډایمنشن ته چې راغلی، ډایمنشن کې چېرته موډیفای ته راغلی. موډیفای ته چې کله تاسو راغلی، تاسو پیډ ته ور، مطلب دا چې ماته ایرو یې په منځ کې ګوره دلته پریویو کې درته ښیم چې ویډیو هم بیا اوږده نه شي. دا چې ایرو کلیک کړم، ایرو، نو دا به ایرو څه کې ماته به سنټر ته لوځي. دا اوکې کوم، سیټ کارم کوم او بیا کلوز کوم. نو دا به څه کې ماته به دغه ایرو مطلب دا چې ډایمنشن ته راغلم، ډایمنشن ته او بیا چې موډیفای ته راغلم. موډیفای کې دا څه ماته وایي؟ یعنې مطلب دا چې ماته هر څه وکړه، خو دا ایرو په منځ کې مه راوله. د ده اپشن دنده دا ده چې یعنې مطلب دا چې څومره وړکی ځای وي، ماته ایرو په منځ کې مه راوله. که ټکس ورته کلیک کړم، ټکس ګوره، یعنې چې هر څه کېږي ماته ټکس په منځ کې مه راوله. مطلب که ځای کوچنی ټکس ماته بیرون وښیه. او دا څه وایي چې ماته چې ځای که څومره کوچنی هم وي یا لوی هم وي، ماته ټکس په منځ کې څه کوم مه راوله. که ځای څومره هم لوی هم وي، نو د ده اپشن دنده دا ده د ټکس چې ټکس ماته بیرون راوله. او بل بوت ټکس ان ایرو چې مطلب مه ټکس دلته وګوره، نه ټکس درته دننه راولي او نه هم ایرو درته دننه راولي. بل آلویز کې بټوین ایکسټیشن لاین داسې کله تاسو انتخاب کړئ، دا تاسو ته چې وایي ماته دا هغه نه دی، ټکس همیشه د 2 ایکسټنشن لاینو کې راوله. زه دا اوکې کوم، سیټ کارم کوم، تاسو اوس وګورئ کلوز کوم. دا به څه کې تاسو 2 ټکسو منځ کې راولي. نو دا خو بیا څوک داسې نه کوي. بیا به تاسو څه وکړئ، ډایمنشن ته به راسئ. ګورئ انجرصاحبانو، تاسو کله داسې ستونزې سره مخ شوئ او ځای داسې کوچنی و، اندازې اخیستې، نو دا که تاسو اوس سایز د ټکس سایز کوچنی کوئ یا غټوئ یا هم دلته نور هغه کوئ، تاسو به کوشش کوئ بیا ځان ته دغه یوه ته به ځان ته دلته ډایمنشن سټایل جوړوئ. او دلته نو تاسو به همیشه کوشش وکړئ چې دا ایدر پیټ دا انتخاب کړئ او بل سفریز ایرو اف د ډونټ فټ انساید ایکسټنشن لاین چې تاسو کلیک کړئ، تاسو ته وایي دا کوم ایرو چې دی، دا ایرو ماته څه کړه، سپریس کړه. زه انتخاب اوکې کلوز. دغه ایرو به څه شي، تاسو سره به سپریس شي. بیا ډي ډایمنشن سټایل ته راغلم، بیا چېرته موډیفای ته راځم. موډیفای کې بل موږ سره اپشن ده، دا اوس کوئ ورته سپریس کوئ که نه سپریس کوئ، ګوره پریویو کې هم درکوي. او زه همیشه ورته ایدر ټکس او ایرو دا ورته انتخاب کړه. مطلب چې تر هغه حده کوشش وکړه چې ټکس منځ کې راسي او هغه بیرون راسي. بل موږ سره راوړه ټکس پلیسمنټ، مطلب ټکس ته په کوم ځای کې غواړې راولې. بیساید د ډایمنشن لاین، مطلب ته غواړې چې دا ټکس راولې. دا وایي چې ماته بیساید د ډایمنشن لاین، مطلب ټکس ماته راوله د ډایمنشن څنګ کې. زه چې ټکس انتخاب کوم، ګوره ډایمنشن څنګ کې راځي. بل موږ سره د اوور ډایمنشن لاین، کله چې اوور ډایمنشن لاین انتخاب کې، دا ته څه کوي، دا مطلب ویت لیډر، دغه ډایمنشن لاین څه کوي، د لیډر په شکل کې تاسو ته ښیي چې موږ زیاتره دا استفاده کوو. او که اوور ډایمنشن لاین وداوت لیډر، مطلب دا چې ماته هغه ټکس راوله خو د لیډر مه ورکوه، خو موږ عموما دا استفاده کوو. زه دا اوکې کوم او چې کومه سیټ کارن او کلوز تاسو وګورئ، دلته به څه وکړي، ډایمنشن به ورکړي. نو دا ډیزاین ډېر ښه ده. مطلب بیا تاسو به دا څه کوئ، د هغه به ورته کوچنی کوئ یا زیات کوئ. نو تاسو به کوشش کوئ چې دا استفاده کوئ. دا کوم کمانډونه چې ما درته وویل چې دا باید تاسو څه کوئ، همیشه دا انتخاب ولرئ، هغه بیا تاسو څه کوئ، همیشه انتخاب لرئ. بل موږ سره سکیل ډایمنشن فاکټر ده، مطلب دا چې کنټیټیو غواړئ خو انوټیټیو مخکې تشریح کړم. او بل که
سکیل غواړې چې مطلب دا اوورال سکیل ورکې راسه دلته څه وکړه اوورال سکیل ورکړه او که دا سکیل ډایمنشن ټو لیاوټ غواړې لیاوټ ته کوم سکیل غواړې لیاوټ څه کوې د لیاوټ چې کوم سکیل وي هماغه سکیل درڅخه اخلي او که یوز اوورال سکیل انتخاب کړې ورته مطلب دا ټیکس ته یو دم که ټیکس یې که ایرو یې د ټولو ته یو دم سکیل ورکړه زه یو دم سکیل ورکوم څو په شپېته ورته انتخابو مطلب دا که ټیکس یې که د ایرو دا ټوله ته یو دم غټ کړه اوکې کومه سیټ کرن او کلوز تاسو به وګورئ ټیکس و دغه به یو دم څه شي دواړه در سره غټ شي نو د دې اپشن دنده ده چې دم څو ځلې موږ د هغه باندې کار کړی ده مطلب د نور کمانډو په منځ کې په اوورال سکیل باندې کار کوو زه ورته درس کوم بل دا فاین ټرنینګ مطلب داسې هدف پلیس ټیکس مینوالي داسې هدف څه شی ده زه راځم دا اوکې کومه او بیا هغه کومه سیټ کرنټ او دا کلوز کومه هم چې کلوز کړه هغه څخه وروسته راځم دلته یو لاین ډرا کومه لاین زه ورته وایم چې دا ماته لاین ډرا کړه د یو متر انټر لاس متره خو نه کړو چې 3 متره کومه انټر کومه دا ته اوس ماته یو لاین راکړه د 3 متره بیا هم څه کوم دا انټر کومه لاین یې راکړه زه راځم ډي ال آی ډایمنشن لینیر اخلم ډایمنشن لینیر دا چې زه ډایمنشن ته چې نه تر ده ځایه واخلم دلته کېدم ګوره ټیکس منځ مایبانس کې راته راغله خو دا چې وایي ډایمنشن سټایل ته راسې ډایمنشن سټایل دا اپشن تاسو ته وایي چې دا ټیکس ته په خپل زړه باندې هر ځای ته چې غواړې هغه کېدې دا انتخابومه او دا اوکې کومه بیا سیټ کرن او بیا کلوز دا چې زه کلوز کړم زه اوس څه ورته وایم ډي ال آی انټر کومه د همدغه په سر تاسو ته ګوره زه دا پرس کوم دلته چې زه انتخاب کړم وایي ښه اوس خو صحیح ده دا خو ټیکس در کوم اوس ته ګوره زه چې هغه خورم ټیکس هم دوه خواته کوري کومې خواته غواړې زه ورته وایم دغه ځای کې راکړه نو ټیکس موقعیت به دلته درکړي چې دا ډېر ښه کمانډ ده دا کوم ځای کې زیات استفاده کېږي فرض کړه تاسو دلته یو اتاق لرئ او د اتاق کې هم دلته چې یو چپرکټ دلته اچولی داسې م چپرکټ اچولی او یو دانه هم دلته اچولی داسې چپرکټ اچولی غواړې د اتاق اندازې ښکې نو ته راځې ډایمنشن لیر ته ډي ال آی کلیک کوې ډي ال آی انټر کوم ډي ال آی انټر مې کړه پاله چې زه دلته راځم دلته او بیا دلته کلیک کوم اوس که زه دا داسې هغه کومه دلته منځ مابنځ کې بل دلته هغه راسي کولی شم دلته کېدم کولی شم دلته په هر یو زړه کې په هر یو ځای کې زه څه کوم کېښودای شم که زه بیا راسم سپیس وهم او بیا غواړم چې دا داسې راسي مطلب دا که ټیکس تاسو سنټر ته راوستي دا به که دا ډېم سنټر ته راوستي دا په سر راغلي بیا بد ښکاري کولی شي ورته دا دلته کېدی مطلب داسې دغه د اتاق اندازې تاسو چې معلوموي بیا کولی شي داسې هغه اپشن څخه ګټه واخلئ بیا به دته ځان ته هغه جوړوئ ډایمنشن لاین به دته څه کوئ ځان ته به جوړوئ بیا چې کله زه ډایمنشن ته راسم ډایمنشن دا بیا ډایمنشن کې موډیفای کې بل موږ سره دلته کمانډ ده په پیټ کې موږ سره ډرا لاین between extension line داسې هدف څه ده ګوره زه دلته چې چک ولګوم چک نه لګوم اوکې کومه سیټ کرنټ او کلوز کومه زه دلته ما وخته یو دانه لاین ډرا کړم تاسو ګورئ د دغه تر ما څه کې دغه لاین شته اوس خو دا لیډر ده تاسو څه وایي همدغه منځ کې دا لاین ته غواړې که نه غواړې دا لیډر چې تاسو ایسته کې بیا دلته دا لاین نه غواړي زه ډایمنشن ته راځم ډي ډایمنشن ته ډایمنشن سټایل ته موډیفای ته راځم او په موډیفای کې زه څه کوم ورته درته وایم چې ډرا دا څه بیسایډ ورته کلیک کوم بیسایډ مې څه ورته کلیک دا منځ دا ورته انتخابوم چې هغه د منځ کې لاین ماته ولري که د ده له نوم هم ظاهر ده ډرا رسم که ډایمنشن لاین د دوه ایکسټنشن لاینو ترمنځ یعنې دغه دوه ایکسټنشن لاینونه دي دا منځ هغه ډایمنشن لاین څنګه ډرا که ورته انشاءالله اسانه سخته نه ده تاسو کوشش وکړئ زیاتره اوور ډایمنشن لاین انتخاب کوئ اوکې کوئ بیا سیټ کرن کوئ او کلوز کوي نو دا څه کې زیات استفاده کیږي نو دا د دې اپشن دندې وي نو دا زموږ د نن ورځې ویډیو که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک او څه ملګري سره هم شیر کړئ تر څو نور ملګري هم ترې مستفید شي نو په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت کې چارې